قدرمنو سلامونه می قبول کړئ. تاسو سره یو بل تازه خبر شریکوم چې د پښتو مشهور سندرغاړي ګل رخسار ته هم خپل خاوند حضرت ګل طلاق ورکړی دی. د دوی په منځ کې څه داسې واقعه پیښه شوې ده چې د دواړو ترمنځ طلاق وشو او اوس فیصله څنګه شوې ده. دا ویډیو را سره تر اخره وګورئ. دوستانو، ګل رخسار چې د پښتو یو مشهوره سندرغاړي ده او په ټولو پښتنو کې ډیره مشهوره هم ده چې اوس ورته خپل خاوند حضرت ګل طلاق ورکړی. حضرت ګل چې د سندرو ډایرکټر دی او د سره څو کاله وړاندې واده کړی و چې د دوی دوه لورګانې هم دي. اوس جرګې داسې فیصله کړې ده چې دا دواړه بچي به ګل رخسار ته سپاري او که ګل رخسار بیا څه موده پس دویم واده کول غوښتل نو بیا پکار ده چې دا دواړه بچي خپل پلار ته وسپاري، او که ګل رخسار همدې بچو ته وخت تېرولو نو بیا چې کله د دوی کشره لور لویه شي او د واده قابله شي نو په هغې کې به د پلار رضا شاملوي، یعنی چې کله د هغې رشته کیږي نو د پلار رضا به پکې شاملوي. دوستانو، تر اوسه داسې معلومه نه ده چې د دوی ترمنځ داسې څه خبرې راغلي چې طلاق یې وشو، خو دا خبر هم دا اوس په سوشل میډیا باندې ډیر زیات وایرل شوی دی او د دې خبر تصدیق حضرت ګل په خپله هم کړی دی چې یو وایس ریکارډینګ او آډیو یې په سوشل میډیا باندې شیر کړی ده او خپلو مینوالو سره دا خبر شریک کړی دی چې ګل رخسار د نن نه پس زما لپاره د خور په شانتي ده او زه د هغې د رور په شانتي یم. هغه وایي چې زموږ ترمنځ طلاق شوی دی او زموږ رشته ختمه شوې ده. دوستانو، دا یو تازه خبر چې تر تاسو مو در ورسوو. له نورو تازه او په زړه پورې معلوماتو او تازه خبرونو لپاره زموږ چینل خان کلیک سبسکرایب کړئ. تر بیا د لوی الله په امان.